اول کرا تلک دا وای چې کم زمنګ ځوانان دي داغی لپاره دغه فریلانسینګ په فیلډ کې داغی لپاره سمر مواقع دي او دغه لپاره اعلی تعلیم چې کم نو دغه فریلانسینګ لپاره آیا دا ضروری دي؟ ډیر مهرباني. بالکل پاکستان چې اوس کم د فایروال تجربه کوي نو واقعي خبره ده چې سره انټرنیټ سلو شوی دی ټول پاکستان کې او دا غي موږ ګورو چې یو شمېر مسلې چې کوم هغه جوړې کړې دي. کومه پاکستان کې د انټرنیټ د لارې د مواقعو خبرو کو نو نو به چې څنګه پتر فریلانسینګ دی. فریلانسینګ ډیر غټه انډستری ده. د تیر کال تقریبا 3.6 میلیون ډالر چې کوم دی په دې مت کې پاکستان ته راغلي دي. صرف د پاکستان خبره په اوس فلال کومه ډیلیوري چې مثال کوم ګورو هغه هم چونکې د انټرنیټ د لارې ډیلیوري یا د آنلاین فوډ چې کوم انډستری ده هغه هم د دې لارې کیږي. تقریبا 1.6 بلین چې کوم انډستری ده دغه لري. دارنګ مثال کوم د رائټس خبرو کو د ترانسپورټ خبرو کو یا کریم او اوبر په شکل کې یا د بایک په شکل کې نو تقریبا سره هغه هم سسلیری 1.25 میلیون داغي انډستری ده. ای کامرس انډستری ډیر زیاته غټه ده چې څنګه تاسو دا غیزه کارو کو چې هغه ډیر زیات افیکټ کیږي. دي سره په تیر کال د 500 زر نوال تر 600 زر میلیون ډالر چې کم دی هغه په دې مت کې پاکستان ته ریوینیو ملو شوی دا کنټینټ کریشن تاسو خبرو کوه که دا ویب سایټ په شکل کې که دا یوټیوب یا د ټک ټاک په شکل کې دا هم ډیر انتهایي غټه انډستری ده چې د انټرنیټ د بندېدو یا د انټرنیټ د سلو کېدو د وجې هغه متاثر کیږي. نه سبا پاکستان کې موږ ګورو چې دا چې کوم آنلاین ټیوټرنګ دی چې کوم آنلاین ټیوشن کیږي بهر ملکونو ته یا لوکل خلکو ته هغه یو ډیر غټه انډستری ده. هغې کې هم د دغې بندیز د وجې یا د دغې سلو کېدو د وجې ډیر انتهایي غټه ډیر انتهایي ذاتي مسلې جوړیږي. نو دا یو شمیر مواقع دي چې ځوانان چې دي هغه تر لاسه کولی چې خدای انټرنیټ د بندېدو د وجې یا د انټرنیټ د سپیډ کمېدو د وجې هغه افیکټ کیږي. بیا موږ ګورو چې پاکستان د آی ټی بورډ په شکل کې یا دارنګي نور چې کم په یونیورسټو کې د انکیوبیشن سنټرز جوړ کړی دي نغې خو یو طرف ته خدای باندې انویسټمنت هم روان دي خو بل طرف ته چې دا انټرنیټ دغه د بزنسز لپاره چې کم مین اکسیجن دی انټرنیټ چې هغه بندېږي هغه سلو کیږي نو داغه دارنګي د ډپارټمنټ نو سپایده نه کیږي او د یونیورسټو هم سپایده نه کیږي. صحیح ده. ګګانی صاحب کله کته دا وایي چې زمونږ هر کال د یونیورسيټانو د پېښور او د خیبر پښتونخوا چې کوم جامعات دي دای خوتاس په خپل پته ده چې په زرګونو طالب علمان چې کوم دي د یو یونیورسيټي نه اغي فارغيږي او دغه په کانوکیشنز بیا کیږي او دغه طالب علمان چې کوم دي نو هغه د فارغ تحصیل جدي نو هغه بیا رشوتونه ورکوي په سرکارونو کرو پسې او هغه یا چاته ملاو شوی یا نه. زمونږ یو چې کوم دی څنګه تاسو ذکر وکړو چې په دې فریلانسینګ کې ډیر زیات مواقع دي دغه لپاره دې نه دغه زمونږ یو خبر دی او یا په حکومتي سطح باندې د دغه یوت د خبرول لپاره د سي ادارې شته چې هغه یوت انکرج کوي په دغه فیلډ کې. چې کله ما د تیر کال چې کوم ډیجیټل پالیسی خیبر پښتونخوا آی ټی بورډ جوړ کړی و دای کو دا واضح لیکلی شو چې موږ به په یونیورسيټو کې ودارنګ په یو شمیر د پروګرامونو په بنیاد باندې موږ فریلانسینګ خلکو ته خایو او د فریلانسینګ مواقع چې کوم دابا موږ ځوانان ته خایو. صرف آی ټی بورډ خبر بزنه دا رنګ یو شمیر نور پروجیکټ هم دي چې د ان آی سی په شکل کې نیشنل انکیوبیشن سنټر په شکل کې هم په خیبر پښتونخوا کې دغه سنټر شته. درشل په نوم باندې مختلف صوبه کې زما په او انکیوبیشن سنټرز جوړ شوی دی. دا کار هم دار چې د انټرنیټ د لارې یا د فریلانسینګ د لارې خلکو ته مواقع وخی خو د مرغه زموږ زیات تر ځوانان ته پته نشته او په کار ده چې ځوانان د رنګې د چې کوم نور مواقع ګوري دې ته هم د خیال شي ځکه چې دی کې نه د سفارش ضرورت شته نه د رشوت ضرورت شته نه تعلق ضرورت شته هغه به ډایرکټ تاسو صرف انټرنیټ کنکشن په کار دی او یو انټرنیټ د پاره یو ډیوایس او بیا دا کنکشن چې کوم نه نو کاغذ لوی لکه څنګه چې وس دی هغه صحیح کار نه کوي نو بیا په دغه یا ویب سایټس چې کله مختلف بندي را بندي نو دغه فریلانسر دغه کاروبار ته بیا دغه لوجه نه سم نقصان نسی. تیر کال په اکتوبر کې د صرف سلیری شتو ګڼټو لپاره انټرنیټ چکم دی پاکستان کې بند شو او هغه د وجه 1.3 بلین یو ایس ڈی چکم دی یو ایس ڈالر چکم دی نقصان شو. دا پایډ رپورٹ چکم دی هغه شایع کړو. تاسو سوچ کې چې په سلیریش ګڼټو کې د 1.3
تین یا دغه شریعه 4 بیلین ډالر نقصان کیږي نه دارنګ چې دا ډیر ټایم له بند شي به سونه زیات نقصانی جی. نو دغه فیګرز چې هغه دا فیګرز ستي چې هغه د حکومتي چې کم اداري داغي دا منی چې دا انټرنیټ بندې دوه د وجه د انټرنیټ سلو کې دوه د وجه موږ دونه تاوان چې کم دی پاکستان ته اکونومي کې چې کم دا تاوان کیږي صحیح راوګي یعنی زب تاسو ته اطلاعات شته د کله پورې به هم دا سلسله د شانتي روانه وي د انټرنیټ سلو یا د ویب سایټس بندیدل فعلاً غدیو د فریلانسینګ تجربه کې د دې د وجه چونکی پاکستان فریلانسینګ تجربه ځکه کوي چې دا د چې کله تیر وختونو کې هم دا خبره کېده چې سو د انټرنیټ د لارې چې کم د ریاست خلاف سو کار کوي یا د دغه کارونه کوي ناغې د اب موږ بندیز کوي به موږ مانیټرینګ راولي هغه لپاره ځي فریلانسینګ دا فایروال لګي جی. اوس دا فایروال اوس والله علم دا بسونه ټایم کې لګي خو کدا هم لګي نو بیا به هم انټرنیټ ډیر زیات سلو وي او ډېر ویب سایټ یا دارنګ ډېرې چې کم مواقع دا به زوران نه بندي شي صحیح دی جی ډېر زیات مننه شفیق گیگانی.